دوستانو سلام، وخت مو په خیر. ښاغلی احمد الله د میرویس نیکل وړو زده کړو موسسې له تازه فارغینو څخه دي. دوی ته د خپل فراغت مبارکي وایو. نن دوی میرویس نیکل وړو زده کړو موسسې ته د خپلو اسنادو د ترلاسه کولو دپاره راغلي دي، او د څلور کلنې تحصیلي دورې د خپلو ستړیاوو او خواریو ثمره نن ترلاسه کوي. دا چې په دغه پروسه کې به دوی څه که ترسره کوي، زه په دغه پروسه کې ورسره همکاره یم او ملتیا یې کوم. تاسو راسره مله اوسېږئ. په وروستۍ برخه کې به د دوی پر ژوند، کارونو او د ژوند پر نورو اړخونو ورسره ځانګړې مرکه هم ولرو. بسم الله الرحمن الرحیم. د میرویس نیکه د لوړ زده کړو موسسې د اقتصاد پوهنځي د رئیس په حیث باندې زه احمد الله جان ته، چې د الله محمد زوی دی، د اقتصاد پوهنځي د بی بی څانګې څخه د فراغت مبارکي ورته وایم. لکه دغه عام محصلین چې راتلل خپل درسو ته ادامه ورکړې وه، سهار وختي خپل درس ته پوره مکمل حاضری ورکوله، هم چنان احمد الله جان هم په دغسې حالت کې په هر ورځ په مستقیم شکل باندې راتلی پوهنځي ته خپل درسو ته ادامه ورکړې ده، او په ډیره ښه طریقه خپل تحصیلات ته د پایته کېښښو. د اقتصاد پوهنځي د رئیس په حیث باندې زه درته مبارکي وایم، او په ژوند کې د لا بریاو هیله ورته لرم، او امید لرم چې ان شاء الله دې به په ژوند کې نور لا هم خپل زده کړو ته ادامه ورکړي او پرمختګ به وکړي. نو کوشش کوو چې د پوهنتون د خوا څخه دته د ماسټرۍ د پروګرام زمینه سازي هم ورته وکړو، چون دی یو ډیر قابل او ډیر زحمت کش انسان دی. د ده صنفي فعالیتو ته په کتو سره، د ده وړتیا ته په کتو سره، دته په ژوند کې د لا بریا غوښتونکي هم یم. نو د پوهنتون د خوا څخه، چون اوس موږ د ده کارو ته په کتو سره غواړو چې دته د ده اسناد ور تسلیم کړو، چون اسناد خو د ده موږ غوښتل چې په فراغت غونډه کې ورکړو، چون اوس دغه حالات ته د شرایط په کتو سره چې نسو کولای چې یو فراغت غونډه جوړ کو، ان شاء الله فراغت غونډه کې به دته د فراغت تصدیق پانه هم ورکو، چون اوس د اسناد ته اړتیا هم ده د کاري ساحه کې. نو د اقتصاد پوهنځي د پوهنتون په نمایندګۍ دته به دغه اسناد تسلیم کړو. دونکو بیا هم په خیر راسي. د انسان ژوند روان دی، او د انسان په فطرت کې پیښي او د انسان په ژوند کې ستونزې پیښیږي. ښاغلی احمد الله جان د ژوند د ډیرو ننګونو ستونزو سره سره قسمي معلولیت هم لري، خو بیا هم د دولسم سیم د زده کړو څخه وروسته عالي تحصیلاتو ته قوي اراده درلودله، چې بالاخره د خپل همت په نتیجه کې نن د میرویس نیکل وړو زده کړو موسسې څخه د اقتصاد پوهنځي د فراغت سند ترلاسه کړي.
دوی ته په ژوند کې نیکمرغي غواړو. په دغه لنډه ویډیو کې به د دوی د ژوند پر ستونزو، د لوړو زده کړو پر څلور کلن مسیر او د هغه تر څنګ پر راتلونکو هیلو باندې به بحث ورسره ولرو. په خیر رسې احمدالله جان صاحب، د دې فراغت درته مبارک وي، تاسې او درنې کورنۍ ته لنډ ځان معرفي کړئ صاحب. زما نوم احمدالله قطبیار دی، د کندهار ښار یو تن اوسیدونکی. دا دی چې اوس مې لوړې زده کړې په د لیسانس په کچه میرویس نیکه لوړې زده کړې موسسه کې د بی بی اے په څانګ کې بشپړې کړې. انشاءالله که ژوند باقي و او چانس یاري وکړله نور تحصیلات هم ترسره کړم، یعنی نور هم مخته ځي انشاءالله. اوس یوه ننګونه دا ده، خلک شاید حیران سي، معلومیت هم لري، څنګه مو خپل اراده د لاسه ورنه کړل او نن دا د لیسانس په کچه زده کړې بشپړې کړې؟ یو انسان باید د خپل ژوند د بقا لپاره چې دی غواړي پرمختګ وکړي، حوصله ډېر مهم شی دی او عزم باید ولري. او د حوصلې تر څنګ عزم او اراده باید ولري. که هر څنګه مشکلات موږ په مخ کې ولرو، دا یو مشکل او ستونزه چې موږ ته پیښیږي، دا زموږ د لارې خنډ نه کیږي. تاسو د عزم خبره یاد کړه احمدالله جان صاحب، روغ محصلین مو درلودل او درسره تل هر څه خپلو درسونه کړل، خو د دې ملتیا مو د دې له کړو ملتیا سره وکړله. مایوسي مې ورځ احساس کړله چې زه او دوی جوړتیا لري او زه په داسې ولایت کې راځم. بل انسان ته بعض وخت پر داسې شیانو باندې د غور پېښېږي، مایوسي ورپېښېږي، خو چې یو څوک خپل قوي عزم او اراده ولري او دغه خپل هدف ته لاسته راوړلو لپاره یې په ښه اراده ترسره کړې وي، هغه بیا دغه خپل هدف ته هېڅ شی ستونزه نه کیږي. چې در مخه ما درته وویله چې ژوند په ژوند کې خورا ډېرې ستونزې پېښېږي، مګر هر انسان غواړي بېلابېل هدف ترلاسه کړي په ژوند کې. نو کله چې یو انسان قوي عزم او اراده ولري او ښه حوصله ولري، نو دی کولی شي خپل هدف ترلاسه کړي او هېڅ څه چې د ده په مخ کې واقع کېږي هغه د ده خپل هدف ته رسېدو لپاره ممانعت نه کوي. بالکل. لیدونکو، د ښاغلي احمدالله جان یو د ژوند تر هدفه پورې زه یو ټکي ته اشاره کوم. د ځوان یو نیم کال وړاندې د هیواد لومړي کس ولسمشر ته د کندهار د اقتصاد په اړه طرحه وړاندې کړله. د دوی د ارادې سره ما ته اوس د دې خاطره را په یاد شوله چې کله انسان قوي اراده ولري، عزم ولري، هېڅ څه سخت نه دي. دا مو فکر کې نه سوه پیدا چې اوس د افغانستان لومړی کس وګوره او زه طرحه ورته وړاندې کوم. څومره جرات مو وشو دی چې هغه یو عادي کس دی، د افغانستان ولسمشر دی، ما زه د یو اعتبار په صفت هم کولی شم چې خپله ذهني خاکه دوی سره شریک کړم او د تطبیق په برخه کې د دې هیواد د بدلون سبب واوسي. کله چې ما طرحه خپل ذهني طرحه مې خاکه کوله او دا مې ولسمشر ته وړاندې کوله، نو ما ځان د دې هیواد د یو ځوان په صفت مسؤول ګڼي چې زه باید داسې څه د خپل مسلک اړوند یو څه جوړ کړم او ورته وړاندې کړم چې وروسته د ټولنې لپاره مثمر تمام شي. هغه خبره ولسمشر ډېر درسره وم خندل په هغه کتنه کې. څه یې درته وویله؟ تا یو څه ورته وویله ترمنځ کومه تبادله وه؟ ما ولسمشر ته وویله زموږ دلته اکثریت یو مشکل چې پېښ دی عادي وګړي او بعضې لوستې وګړي، دا د دوی سیاسي شعور ډېر کم دی. ما ولسمشر ته دا وویله چې تاسو باید داسې پالیسیان اختیار کړئ چې زموږ د هېواد د لوستو وګړو د سیاسي شعور لوړ شي. رابسو دې ته په اصطلاح باندې اوس خو د دې لیسانس زده کړې مو ترلاسه کړلې، په راتلونکي کې به د خیره سره ستاسې راتلونکي اقدامات څه وي؟ غواړي څه ډول یې موقف ته ځان ورسوي او دغې ټولنې ته له هغه کار او دندې څخه خدمت وکړي؟ د موقف څخه کله چې هر موقف چې انسان ورته رسېږي هغه د خدمت معنا لري. چې پر هر مقام باندې هر موقف ته چې زه ورسېږم، زه به دې خلکو ته او دې ټولنې ته به په اخلاص سره خدمت کوم. میرویس نیکه لوړو زده کړو موسسه کې د تحصیلات ترسره کړله. د دغې پوهنتون د ادارې څخه ضمناً په خپله په حیث د یو فارغ التحصیل چې ټولنې ته وړاندې کړله، د لیسانس په کچه اوس مطرح یې، سینده کې به د خیر سره ماسټر او دکتورا په کچه باندې زده کړې کوي. څون دغې ادارې څخه خپله خوشي څرګندوي او د دغې موسسې دلته کار د دغې سیمې څونه اړتیا بولي په حیث د دې ټولنې د یو ځوان؟ میرویس نیکه د لوړو زده کړو موسسه چې لومړی په کندهار کې د خصوصي
پانتونون یا موسسو څخه په کندهار کې ایجاد شوې ده. دوی اوس خورا په یو لوړ سټیج او معیار کې دي. د ادارې د خپله د عمومي ریاست څخه مننه چې په لومړي ځل موږ راتللو 50% تخفیف یې په فیس کې راسره وکړي. تر فراغته پورې تاسو تخفیف لري؟ تر اخره پورې موږ سره 50% تخفیف یې کوي. د اقتصاد پوهنځي چې زموږ اړوند پوهنځي و، د هغه ریاست د کارکوونکو د رئیس د استاذانو سره ډېره مننه. موږ ته یې خپل ټول درسي توکي په بشپړ ډول سره تر موږ پورې رسولي وه. حتی زموږ استاذانو موږ ته په سیم کې دی یوازې پر چپټر باندې دغه نه کوله، تکیه نه کوله. په نړۍ کې هغه زموږ د مسلک اړوند چې کوم تغیرات دا کړل، هغه یې بیا موږ ته په انلاین توګه سره راښووله. او نور هغه د نړۍ کې چې کوم اړتیا درکېدل اوس د عصر اړتیا وه، نو هغوی ټول سره موږ اشنا کړو په بېلابېلو بخشونو کې زموږ د مسلک مطابق. ډېره زیاته مننه ښاغلی احمدالله جان قطبیار صاحب. کور مو ودان سر. درنو لیدونکو، د ښاغلي احمدالله جان قطبیار د ژوند د زده کړو اړخ ته مو کتنه وکړه. زما په شمول سلګونه نورو ځوانانو راځي له دوی څخه زده کړو، د ژوند مبارزه، د ژوند د ستونزو پر وړاندې د حل لارو موندنه، او بالاخره خپل هدف ته ځان رسول. دا هغه څه دي چې نن زه ټولنه مو او دا هېواد مو راته سترګې په لاره دي. تر بیا چې بل دغسې جالبې مرکې او دغسې یو دروند شخصیت پورې وخت را رسېږي او خبرې کوو، پر پاک الله مو سپارم. ښه وخت.